Bismillahirrahmanirrahim. Nanda sawayu. Start Microsoft Excel. Excel ke manga nan falun manga text function value da sina. Formula ke text function aw per text function ke so function value. So value ka repeat a pure value. Okay, they come to the next function, and next function is about what? The value kana clear. Clear نمو کې تاسو ته ما دلته یو هوم ورک درکړی و فایند والا چا کړی دی راته ووایي شابه لاس چت کړئ یو قسم نه دی کړی ولې هغه خو ټیک ده خو مطلب کار هم پې کړی بس ما ته ووایي راشي ما ته یې وکړئ یو کس راشي ما چې کوم یو کس تکړه وي هغه راشي ما ته دا وکړئ بس تاسو به صرف تاسو به راځئ او دلته بس استاد ته به کښېنئ چې استاد خولې ته به ګورئ او بس بیا به هغې نه پس واپس دی تاسو نه ما فایند درکړی نور خو راته ما ویل ما صرف فایند باندې کار وکړئ که نه مثلا ما دلته ولیکو کمپیوټر ګورئ ورته ما دلته ولیکو کمپیوټر صحیح ده is equal to find bracket شورو تا ته وایي find text کوم یو ټیکس فایند کې په دې کې لکه COMP څه شی دی فایند کې زه ورته یم چې دا کوم یو M دا M راته څه کا فایند کا کاما within text په کوم ټیکس کې په دې ټیکس کې بس او دې نه پس انټر تا ته وایي په دریم نمبر دی دا M چې کوم دی په څه دی په دریم نمبر دی بس تا ته فایند شو کوټیشن به لګې که نه صحیح ده زه درته ښایي که نه ګورو ته M راته مه فایند کوه ای راته فایند کا انټر کما نو ای وی په اووم نمبر باندې دی ښکاري که نه څنګه ټیکس نو چې ټیکس یې د دلته شو که لکه مثلا ای درته دلته شو که نو د دې څه فایده شته بیا زه درته ښایي چې دا په دې ځای کې دی چې ای درته شو که نو ای خو الریډي مونږ سره دلته موجود دی نو بیا خو ای خو څه فایده نه شوه بس تاسو صرف راځئ او راځئ نن به راته دوه اسایمنټ در کومه سبا به یې درنه باقاعده تپوس کومه ښه چې سبا م راته نه کړې مخکې یو ټکی هم درته نه ښیم اوکې جی come to clear function so are you clear function clear function څه کار کوي clear function یو ایریا مونږ ته کلیر کوي د نوم نه ظاهر دی کلیر لکه مونږ دا داسې یوز کوو په یو ځای کې مونږ کمنټ لګولي وي لکه زه راشم دلته کې نیم نه ښکاري ولې کوي دا داسې هم نه ښکاري نو دلته مونږ ته بیا څه نه ښکاري تاسو ته خو ښکاري خو مونږ ته څه نه ښکاري او ړندو کار دی اوس اوکې جی زمونږ کار دی د څه سره د کلیر فنکشن سره اصل کې دا زمونږ کمنټ کلیر کوي څه کلیر کوي کمنټ دپاره مونږ استفاده کوو لکه څنګه زه رانم په دې ځای مې یو کمنټ ولګو را به شو چېرته ریویو ته ریویو کې مو سره څه دی کمنټ ښکاري تاسو ته ښکاري مثلا ما ولیکو چې علي از ا ګوډ ډاکټر ما داسې یو کمنټ پاس کړ دغه شان زه رالم په دې ځای کې مې ان کیس لکه یو بل کمنټ پاس کړ صحیح شو یا دې ځای کې دا کمنټ پاس دی ښکاري تاسو ته دا کمنټ که نه زه غواړم چې په دې ځای کې زه دا ډیټا پیسټ کوم ګوره زه که زه راشم د دې نه کاپي واخلم کاپي ټیک شو او راشم په دې ځای کې پیسټ کړم کنټرول وي سره پیسټ کړم سوري دریم دې شي ته راشئ څه وشو لکه کنټرول زیډ کړم دلته مو ډیټا موجود ده کنټرول وي تاسو یې پیسټ کوئ دا وګوره دې سره هغه کمنټ هم راغلی دی راغلی دی که نه دی راغلی زه ته یم چې دا کمنټ راته څه که کلیر کا دا ګوره موجود دی دا کمنټ راته څه که کلیر کا نو زه راځم دلته ګوره ورته is equal to clear bracket شورو کلیر صحیح دی که نه دا ټیکس دی په دې ټیکس کې ما ته یو کمنټ لګېده دا راته کلیر کا او دې نه پس څه وکړم انټر clear ولې ایرر ورکوي is equal to clear
کلیر نه دی کلین دی سوري ها ما فنکشن غلط لیکلی دی هم چې په دې کې راته دا څه کا کلیر کا انټر کما دا وګوره دا بس شي کلیر بشي هغه کمنټ به ختم شي دا سره مثلا کلیر کلین ها ٹھیک شو کلین دا کلیر فنکشن پکې شته کنه تاسو لیک به چیک کړئ صحیح شو خو کلین څه کار کوي لکه ریموو آل نان پرنټیبل کیریکټر فرام ا سپلای ټیکسټ نمبر لکه مونږ دلته کې یو کمنټ ورکړی دی او زه غواړم چې دا کمنټ دې مونږ سره نه پیسټ کیږي سره نو دې لپاره مونږ یوز کوو سو کلین یاد به کنه یاد به خپل پکې مونږ سره دی چې هغه ته وی شي trim function trim څه کار کوي trim function is used to remove duplicate spaces کله چې مونږ یو کریکټر لیکو او هغه ترمنځ مونږ سپیسز راولو مطلب یو لغات ولیکو دا په منځ ډیر سپیس ورکو بیا مې بل لغات ولیکو ډیر سپیس مې ورکو نو دغه سپیس ختمولو لپاره مونږ یوز کوو trim function دی ته وګورئ تاسو مثلا دلته راغله trim function ګرځي تاسو چې ټیکس ولیکئ ما ولیکو چې افغانستان بیا مې سپیس ورکو افغانستان is our country دا سمې ولیکو ښکاري تاسو ته افغانستان is our country د دې ترمنځ د څومره سپیس دی ښکاري دی تا سپیس زیات دی کنه زه غواړم چې په دې ځای کې زه دا ځای سلیکټ کړم او زه غواړم چې په دې ځای کې مونږ څه یو فنکشن اپلای کوو کوم یو فنکشن trim سبا کار کوي د دې ترمنځ را سپیس په ختمي is equal to trim bracket show row کوم یو ټیکس زم چې په دې ټیکس کې ښکاري تاسو ته دا ټیکس په تاسو لیک کې او دینه پس شیفټ سره bracket close او انټر کا نو افغانستان is our country نو دا غي ترمنځ چې کوم سپیس راغلي وي هغه به ختم شي سپیس خو پیژنې کړه دا فاصله چې کوم وي هغه تاسو ته سکی ختمه کی trim function is used to remove the spaces خاصه سي ریکارډینګ روان دي ها کلیر وای دا بل موږ سره دی ډالر ساين بل موږ سره بل فنکشن دی ډالر دا څه کار کوي کله چې مونږه مولیکو نیم دلته مولیکا سیلری یا دا سیلری نیم سیلری دا یو عدد سره ډالر ساين راولي بس عدد سره راولي ډالر ساين راولي جمال کمال وغیرہ وغیرہ کوم یو فنکشن دی موږ سره ډالر ٹھیک شو is equal to dollar bracket show row کوم یو نمبر دا یو نمبر او دینه پس bracket close enter کما تاسو ګورئ د سبو سره دی ډیسیمل پلس ډالر ساين بو سره راځي ښکاری کنه لکه یو عدد سره تاسو له سره ولي ډالر ساين راولي یو خو مونږ د دې ځای نه یوز کوو کنه دې ځای نه دا برالو او دا زموږ سره د کرنسی ښکاری کنه اوس تاسو په دې او دې کې څه فرق ښکاری دتا ښکاری نه ښکاری ځکه چې دا زموږ لکه ګوره دا کرنسی ده او په دې چې کلیک کړو دا زموږ نارمل جنرال ټیکسټ دی ښکاری نو که چېرې تاسو ته ضرورت راشي چې یو ټیکسټ تاسو کنورټ کول غواړئ نارمل حالت مطلب ډالر ساين ته نو تاسو کولای شئ به دې نه سو کې استفاده وکړئ ان شاء الله کلیر وي صحیح شو واړه فنکشن دی بیا دومره دغه پکې نشو بل مو سره دی فکس کار کوي یا ساتي زموږ یو نمبر دی لکه دا نمبر دی مو سره ښکاری دا نمبر همدارا کاپی کما کنټرول سی دلته پیسټ بل فنکشن دی موږ سره سو فکس فنکشن ها د فکس فنکشن څه کار دی لکه دا زموږ سره یو عدد دی نارمل دی دا به زموږ چرته اړي ډیسیمل فارم ته کاما پکې نه راځي دې نه دی کنه از ایکوال ټو فکس ټیب بٹن وخی او دنه پس دا نمبر او ته سلیکټ کړئ کلیر دنه پس بریکټ کلوز او دنه پس انټر نو ډایرکټ بس تاسو سو هغه فارمیټ ته چینج فارمیټ چینج نشو کاری دته کرا ګوره دې ته وګوره فرق معلومول شي کاری کنه نو دا شان مونږ کولای شو چې فکس باندې مونږ یو نمبر سو کو کنورټ کوبل فارمیټ ان شاء الله کلیر وي ها
واړه فنکشن دي دومره خاص ته بل موږ سره د ټیکس ازو ټیکس څه کار کوي زرا نه بدلته مې یو ډیټ ولیکو ها کنټرول سیمیکالن شارټ کټ کیده د سو د ډیټ د کرنٹ ډیټ سره موږ سره کنټرول سیمیکالن دا زموږ شارټ کټ کیده د کرنٹ ډیټ یا تاسو داسې واخلئ لکه مثلا بس دی ها ډیټ او دا زموږ څه شو لاندې ډیټ راغلی دی اوس زه غواړم یو کس وایي چې نه دا ډیټ خو موږ سره په نمبر کې راغلی دی دا ما سره په ټیکس کې وښایه لکه څنګه چې لیکلی وي چې 3 جنوري ټیک شو او منث 3 جنوري او بیا کال دا داسې وي که نه وي لیدلی وي که نه نو زه راځم اوکې جی ګورو ته ها کوم فنکشن دی फंक्शन सुनूं दे लगा टेक्स्ट इज इक्वल टू टेक्स्ट ब्रैकेट शोरो ठीक शो ता तो वैल्यू रहता साले कारी का ना कम यो वैल्यू दा यो वैल्यू कॉमा ता तो फॉर्मेट वर्क का कम किस्म फॉर्मेट रहता था चेंज कोई वाले कम किस्म फॉर्मेट था जरा तुम दीदी फॉर्मेट चेंज को हाँ डबल कोटेशन दलता वर्क कई द जरा तबिया प द डेट एंड टाइम फंक्शन सर वेमा लकमुंगा द पहला मुंग सर बदी किस तरह आगली दी पहला दा वन से शेयर है मुंगा मन दे दो मन द पारा मुंगा शॉर्ट फॉर्म यूज को mm शॉर्ट फॉर्म यूज को सो mm बिया डेश द डेट द पारा से यूज को dd अब या मुसरा ईयर दे ईयर द पारा मुसे यूज को y और देना पास डबल कोटेशन और देना पास एंटर जैसे एंटर कमा तासो करी जनवरी ट्यूसडे कारी जनवरी ट्यूसडे 2013 पुयना शोई सही शो लेकिन बोल्ड कमा तासे अदो गोरा कारी रंग में होता सर ना कारी बार फलसा हां बया होता है नजर गोरी जेम एग्जांपल दे गोरी सही ना लगला दे बेड राइट कम सही शो तारीख बदल छे कना दलतो गोरी राजू जेम एग्जांपल था इज इक्वल टू टेक्स्ट ब्रैकेट शोरो था तो वैल्यू साले का कब यो वैल्यू दा यो वैल्यू कॉमा डबल कोटेशन पहले मुझसे सब के रावस्तल वाले तासो आ मंथ ठीक शो mm सलोर वाला वर्क ची पूरा राशि ची जनवरी पूरा वली की आलते शॉर्ट लिखले रे कना दलते बेता सर सौली की पूरा वली की बिया राशमा डे उरस बम दरते पूरा वली के लका संडे मंडे ट्यूसडे दासे बेरते पूरा लिखी डेश और ईयर वर्क इदा से और देना पास डबल कोटेशन देना पास एंटर कई दाव करे जनवरी वेडनेसडे 2013 क्लियर भाई कना ओसो गोरा आलता ची कम दे शॉर्ट फॉर्म रागले दे दलता जमुंग सदे आलता शॉर्ट फॉर्म और दलता जमुंग सदे फुल फॉर्म के नो तासो कोले शी दे टेक्स्ट नसो कई इस्तेफादा के यो नंबर तासो टेक्स्ट ते कन्वर्ट कई सही ना हाँ बल मुझ सर दे वैल्यू लास्ट फंक्शन दे टेक्स्ट फंक्शन की वैल्यू से कार कई जरा हम गोर होता हम दे ने यो कॉपी वाले कंट्रोल सी चलता मैं सो कदा मैं पेस्ट कर दलता दाव गोरे तास ओके जी गोर जरा जमा ददी अदद न मख की चिकम दे ज डाट लगोम दा एंटर कम करे जैसे सु करी तासु एंटर दाव गोरा बिया तासु F2 प्रेस कई दलता क्लिक एंटर F2 प्रेस कई और दलता सवार कई ना केक दलता तासु गौर कई जमुंगा मुंग तखकारी चिदा आदत दे कारी कना कारी मतलब चिदा आदत दे खो तासु गौर कई तासु सर नखकारी खुद गुड के तासु गिरा शिन निशान रागले दे एरर निशान वर करे लका बदी चिकल राशु पदी चिकले के गोरता थे यो एरर निशान दर करे रे
with the number is this cell is formatting is text are preceded by is apostrophe دا apostrophe دا کوم نشان چې موږ ورکو صحیح ده دا ګوره دا نشان دی apostrophe دې څه شي apostrophe یو کاما ده دې ته کاما ویل شي کله اوس زرا زم زدا جمع کوم دلته زو دیم چې دا سو کا ټوټل کا دلته مونږ زه یوز کوم is equal to sum bracket شروع د دې جن والا تر دې پورې دار له جمع کا دا به جمع کیږي با دا به نه جمع کیږي ځکه چې دا خو زمونږه نمبر نه دی کنه دا خو زمونږ عام ټیکس فارم کې دی زه غواړم چې د دې نه دا ایرر مونږ سوکو ختم کو دې لپاره مونږ یوز کو سو دا زدا کم ما چې لیکلې دا ټیکس دا ویلیو ته کنورټ کوم څه ته کنورټ کوم ویلیو ته اوس ته وګورئ تاسو ښه زرار ما ام د دې نه یو کاپی واخلئ کنټرول سی اوس ته وګورئ ښه ام دې ته مخامخ کنټرول بی امغه شان راغلی زه ګوره دلته یوز کوم چې دا متصف کار دی ټوټل پکار دی از ایکوال ټو سم ब्रैकेट شروع صحیح شو د دې نه والا تر دې پورې سکه جمع کا خو دې نه مخې به مونږ سکو دا به زه ویلیو ته کنورټ کوم څه ته به کنورټ کوم ویلیو ته ګوره ته دا ته ډیلیټ کوم is equal to value function value دی کنه is equal to value کوم یو ټیکس دا یو ټیکس دا ته مونږ دا کړو کنه او دینه پاس بریکټ کلوز او دینه پاس انټر نو اتوماتیکلی باغ څه ته کنورټ شي ویلیو ته کنورټ شي لکه دلته تاسو ټوټل کې ایز ایکوال ټو سم بریکټ شروع د دې څخه والا تر دې پورې دا جمع کما دا ګوره جمع کیږي اوس بیا راشم دا یو ویلیو دا ایز ایکوال ټو ویلیو کوم یو ټیکس دی دا یو ټیکس دینه پاس انټر ګوره درې زر شو بیا ایز ایکوال ټو لاندې سو کوي ډرایګ دا وګوره اتوماتیکلی به سو شي تاسو هغه ټیکس په کنورټ شي څه ته نمبر ته یاد به کنه اوسو یاد به باندې لګ ټرای وکي ها اوکې دی دا زمونږ سره د ټیکس فنکشن اوبه کلوز کو